نن چې محترمو زمونږ کوم وظیفه ده د جمعې د شپې او د جمعې د ورځې حوالې سره ده. که مرونه خویندې داسې وي چې د هغوی حاجات پوره کیږي نه، د جمعې په شپه دي یا د جمعې په ورځ باندې دي، دا صورت ووایي انشاءالله العزیز الله پاک به تمام حاجتونه د خپلو خزانو نه پوره کړي. خو نن محترمو د جمعې شپه ده، دغه رنګې د جمعې ورځ د سبا ده، نو کوشش وکړئ دا وظیفه له زړه نه وکړئ، د زړه په صدق باندې وکړئ. انشاءالله ستاسو به تمام حاجات پوره شي، تمام پریشانی به ختم شي، پرسکون زندگی به تاسو په دنیا کې تیروي. هغه ارمانونه او هغه حاجتونه چې لا تر اوسه پوره نه دي، انشاءالله العزیز الله پاک به ستاسو هر قسمه حاجت دا پوره کړي. محترمو د قرآن مجید یو صورت دی، صرف 80 پیره ویل دي او په هغې باندې تاسو خپل حاجات دا پوره کوئ. که ستاسو حاجات د رزق وي، د دولت وي، د نوکرۍ وي، د هر څه وي، انشاءالله العزیز الله پاک به لازمن قبلی. بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم د ډیر زیات بخونکي او د ډیر زیات مهربان رب په نوم باندې. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. امید د رب کوم چې تاسو ټول به ټیک ټاک یې، الله پاک هم خوشحاله آباد ساته. نن چې محترمو زمونږ کومه وظیفه ده، ډیره زیاته ناشنا او ډیره زیات عجیبه وظیفه ده. امیدونو پوره کېدو وظیفه ده، ارمان د پوره کېدو وظیفه ده، حاجت د پوره کېدو وظیفه ده. بس یو ځل تاسو دا وظیفه وکئ، انشاءالله العزیز الله پاک به ستاسو د فیصلې مطابق فیصله کوي. الله پاک چې څنګه ستاسو خوښه وي هغه شانتې به الله پاک فیصله کوي. ولې الله پاک خپل بنده ته ګوري چې بنده څومره عاجزي کوي، څومره خواري کوي، څومره محنت کوي، د هغې مطابق محترم الله پاک فیصله کوي. نو راځئ محترمو د وظیفې طرف ته. کله چې د جمعې ورځ شي او یا کله د جمعې شپه شي او د جمعې په ورځ یا د جمعې په شپه څوک دا وظیفه وکړي، الله پاک له تمام حاجات پوره کوي. نو موږ به څه کوو؟ موږ به د سورة القریش تلاوت وکړو. صرف 80 پیرې به موږ سورة القریش ووایو، مخکې وروسته به ترې درود ابراهیم 14 پیرې ووایو او دغه رنګې 80 پیرې به سورة القریش وایو. انشاءالله العزیز مکمل ګارنټي در کوم د الله پاک په خزانو باندې مکمل یقین وکئ او دا وظیفه شروع کئ. یقین او توکل په الله پاک باندې وکئ. انشاءالله الله پاک به ستاسو هر قسم حاجت دا پوره کړي، هر قسم مشکل دا به الله پاک ختم کړي. بسم الله الرحمن الرحیم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من